السلام علیکم خوینده چې رنګه یو شی یو انشاءالله چې شی به یو الله مو شی لره دا مو کتل زنن شی به هم چولی بازار والی چولی بس تلیا کوی تلیا یعنی سری کوی شا نن می ګورو سګله صفا ده کنه نزداره ده کنه صفا شینه ډېری خو ګند کمی ویډیوز چې سپیشلی چې خلک وایي چې دا خو موږ په میډیا راولو بیا خو مې چې شای مزداري نه ریالټي دا وګورو موږ کښلی کور ماشاءالله کلیوال لمر سور لمر او دا مې وړیو ته واچول ښه سوکه طریقه ده دې ضرورت خو ونه دا خو به تقریبا هر چا ته ورځي دا موږ لکي مروت چې به زه وایم چې هر کور چې پخیږي که بافتې چې خو به خامخې پخیږي موږ خو به ډېرې پخولی سبا مل ټایم چې خاص کار سبوري ټایم چې ډېر خوندور او پیاز چې کله سره سول آیل مې راچول پیاز چې سره سول داسې ګوره پیاز مې کټول نو بس ټماټر ورچو او کښلي به تلیا کو او بس بیا به یې رانه بعده چولې دا دیټس اټ دا چولې تلیا کوونه دا هسټلو چې ښه زر کېدای سي مزه کوي سپیشلی زړکو دپاره چې ډېر اوږده کانې مانې نسي پخوای اوږدې طریقو واره نو بیا سره سره ټماټر مو راچول دی نه بعد به لږ کې مالګه ورچو لږ اوبه چې کله ټماټر کښلي پاسته سي ځکه چې دی شي چې ټماټر یو بیا خوند نه کوي اوس دا لږ کې مالګه به کمه ورچو ځکه چې دا چولې چې اکثر بازار چولو ته چې کومې بوین چولې ملاویږي ایوه چې مالګه آلریډي دوی خو چاټ هغه ته جوړې کړي خو خلک یې نوري کورو چې سبا مر ټایم چې یې خوري اوس ګورو داسې کښلي ټماټر ټول ګلي اصلل کښلې بونۍ تیار اصله دا مزداره ده که نه نن ما ویله زه تاسو ته ډفرنټ ویډیو جوړه کړم پلاونه چرګې مرګې ډېر وسلل او دا باره ګرینري دا چرګوټي چمکي نه چرګوټي سلل او دا وګورو داسې کښلي مزدار به ښه دلیا کې دا ورلې چولې داسې کښلي بازار ورې چولې پستې کړي موږ خو یې چې کور چې پخې کوه داسې پستې نه یي دو ډېرې کښلې پستې مزدارې دا ډېر خوند کوي کلي چې تربو سره پیاز اصیل وړي اصیل وړي که روغ وړي موږ خو اصیل وړي ورته یي خو نیم خلکو ته یې روغ وړي موږ پاخه مروت یو او په دې خوند راکوي بینګ مروت دا وګورو مزدار برابر سله که نه بس اوس مړی ټیم ده 11 بجې پورې موږ کلي چې مړی خوړه سي او چې زه تیار کوم انشاءالله تاسو ته به ډېر خوند درکړي دې ول فیډبیک ضرور راکړو چا پخې کړي دي کور چې اوس یې پخو د پاس مې پیاز په واچوله شنه پیاز پاڼې چې کښلوالي پاره چې کښلی ښکاري یا لږ کې به خوږ خوند ورسره وکړي مزدار دا وګورو چې کښلی ښکاري که نه نن مې ګوره سګله هر شای صفا دی بیا به تاسو چې نه چې کیسه پکې روباسو وایي به دا خو د څه شی پاخه دی دا خو وایي به موږ نه خورو حالانکه خورو یار چې شی ما د پته د مروت لیدلې مې دننه کورو نه هر شي نه دا وګورو چرګې چمکي فاینل لک ماشاءالله وګورو سټایل نن مزدار ده که نه خوند کوي که نه تروے بڑی چٹنئی پیاز اوکے جی جزاک اللہ خوش رہے آباد رہے اللہ حافظ